قدمون لیدونکو سلام زموږ د نن شپې خبری ساعت ته ښه راغلاست. نن جمعه د زمري 22مه چې د اګست له 12مې نېټې سره سمون خوري. په سر کې هم پام وکړئ د مهمو خبرونو سرټکو ته. د عبدالله عبدالله نیوکو ته د ولسمشر غني تند غبرګون. د طالبانو لاسته د هلمند د نه لوېدو په اړه ډاډ. دشمنای افغانستان که تروریستا را حمایت میکنه اونا نمیخواه که آب هلمند اداره شه، اونا نمیخواه که در هلمند بند برق کجکی انکشاف بکنه. د جګړو په ډګرونو کې د جنګي الوتکو پر کموالي نیوکې. د بروکسل په غونډه کې د مرستو په اړه د کرنې د وزیر هیله. او په یمن کې د سولې د بهیر ټکنی کېدل. اوس هم بشپړ خبرونه. محمد اشرف غنی په تند لهجه د عبدالله عبدالله د تیرې ورځې نیوکې په خپله ځواب کړې. ولسمشر غنی په ار کې د ځوانانو د نړیوالې ورځې په مناسبت المانځ غونډه کې ویلي، هغه کسان چې په نوموړي اعتماد نه لري نوموړی هم پر دوی اعتماد نه لري. د دغه ناستې ګډونوال چې د رسنیو له شتون پرته ترسره شوه تولونیوسته وایي چې ښاغلي غنی زیاته کړې، هر ځلې چې د فاسدو اشخاصو پر وړاندې مبارزه کړې، د دوی ملاتړ کوونکي د اصلاحاتو د رامنځته کېدو خنډ ګرځېدلي. بلخوا ولسمشری معنی په یوې خبر پاڼه کې راغلی چې د ښاغلي عبدالله څرګندونې د دولتي روحیې او موازینو سره اړخ نه لګوي. په دغه خبر پاڼه کې اجرایه رئیس ته عبدالله عبدالله خطاب شوی او د ده له موقف نه یادونه نه ده شوې. د دې تر څنګ د هیواد یو شمېر سیاسي څېرې ګواښ کوي چې د سیاسي اختلافونو دوام په هیواد کې د سیاسي او امنیتي کړکیچ لامل ګرځي. په تېر شوې سبا ته ولسمشر او اجرایه رئیس پر یو له یو بل سره خبرې اترې ولري. د ملي والی حکومت دوه کلنۍ ته په نږدې کېدو سره د ملي والی حکومت د مشرانو ترمنځ اختلافونه په بې مخینې توګه زیات شوي. اگر موافقتنامې حکومت وحدت ملی به معنای ویتوی امر رئیس جمهور نیست، به معنای خودسری هم نیست. گپ امروز به میجه رسیده که من خدمت شما گفتم و انشالله من این صحبت ها را می داشته باشم در روز شنبه به امرای رئیس جمهور افغانستان و من امیدوار هستم که انشالله عقل سلیم حاکم باشه و درک از واقعیت های افغانستان حاکم باشه و این معلوم باشه که زمانی که کسی را به شیرینی و به کلچه و به یا کسی بازی بده او زمان هم گذشته. اخو ولسمشری معنی له یو شمېر ځوانانو سره د اجرایه رئیس د لیدنې پر مهال د دغو خبرو څرګندول د خوښنۍ وړ او د دولتي روحي سره په ټکر کې بولي. با تاسف صحبت های روز گذشته محترم ډاکټر عبدالله عبدالله در مطابقت با موازین و روحیه دولتداری نبوده. اساس حکومتداری بر اصول و ضوابط قانون استوار است و بر مبنای آن اجرایت صورت میگیرد. کار حکومت وحدت ملی به اساس مجموعه ادامه مییابد. بزودی در مورد اظهارات ایشان بحث های جدی و مؤثر صورت خواهد گرفت. هم در ازیو شمیر سیاسی زیری وی چه د ولسمشر اجرایه رئیس ترمند اختلافون و دوام بعد کرکیش نمی شه. از این اصلاحات دروغینه که زیر نام قانون یک دزد می برن در زندان، دزد دیگه را می برن سفیر می سازن. دیگه ای برملا شده. من یک مثال کوچک دادم، بسیار مثال های دیگه است که من میتونم بتون برای شما این رفتار دوگانه و معیارهای مطلق دوگانه باید پایان بیافه. یا بیاید دکتر سب عبدالله مثل که وعده کردن سر از این ارزش ها استاده شوند که من مطمئن استم استاده میشن، و یا این دیگه که نقطه پایان این خواد بود و خدا کنه که ما به اون نقطه پایان نرسیم که اینا به ملت افغانستان بگوین که ما دیگه نمیتونم از حق شما در این نوع یک سیستم دفاع کنم. او بسیار خطرناک است. او مسئله را خیابانی میسازه. هم در از خاغل سالی ده هغو سماونو پا علا که تر اوسا ده حکومت لخواه رمسته شوی هم نیوکه کبی. مشکل دقیقاً در این نقطه است که یک جنایت احساس میکنه که انتخابات برده، بلکه انتخابات نبردن اونا. در انتخابات تقلب بزرگ صورت گرفت و آنچه که حکومت مشروعیت میته امضای توافق نامه سیاسی است.
حالا بنابرای برداشتی که اونا دارن از وضعیت موجود تلاش میکنن که قدرت شخصی خود را در نظام افغانستان استحکام ببخشن و بهایی را که حاضر هستن بپردازن به این کار خدشه‌دار شدن وحدت ملی افغانستان است. اینا تراکم صلاحیت کردن در یک نقطه، برخورد بسیار متفاوت با وزرا دادن، تعریفشان از شایسته سالاری مطلق تعریف مملو از تعصب و گروهگرایی است. یشمیر نور دا کسان بیا دا خبرو لاری دا دا غستون زو پاوری تینگر کنی. باید توافقنامه عملی شود، نظام تغییر کنه و یک نوع بالانس یا توازن باید به وجود بیاید و مردم باید متوجه باشند که در اینجا پاسخگویی، صلاحیت، مسئولیت در واقع همش در شفافیت وجود داره و این تمام چیزا حتمی است. پس آنچه که دکتر عبدالله صحبت کرد و آنچه که در واقع توافقنامه دو سال عمرش پوره میشه، اینم یه نقطه عطف است که باید تغییر بکنه. که چیر دوی سمره چې نږدې سره کار وکړي، په ګډه سره کار وکړي، دا ډېر مثبت تاثیر په ولس باندې، او که چېرې دوی په منځ کې اختلافات موجود دي، دا په ولس باندې ډېر مراد ولس باندې منفي تاثیر لري. دلته یو شمېر مدني فعالان د ولسمشر او وزیر رئیس ترمنځ په سیاسي، اقتصادي او امنیتي برخو کې د اختلافونو په اړه خبرداری ورکوي. با تاسف کې هیڅ نوع اصلاحاتی به وجود نامد، فساد به شکل خیلی ها گسترده در جایش باقی است. در بخش انتخابات ما شاهد هستیم که با ترفندهای مدیریتی تدریجی رهبرای حکومت وحدت ملی با سرنوشت مردم بازی کردند. رهبران حکومت وحدت ملی هرچی عاجل اختلافاتشان را که تا حال از مردم بی بزاحت ما قربانی گرفته است کنار بگذارند. دو، رهبران حکومت وحدت ملی باید از قید خودخواهی های سیاسی و تنگ اندیشی های قومی درون آید. ده هواد جریس روس له هغه ده هواد په سیاسي چارو کې د ولسمشر په یک تازه سخت نیوکو کړی چې ولسمشر له اجرایی رئیس سره له مشورې پرته احمد یوسف نورستانی په اسپانیا کې د افغانستان د سفیر او نادر نادری د اداري اصلاحاتو کمیسیون د مشر په توګه معرفي کړ. امنیتی چارواکی په هلمند ولایت کې د طالبانو له لورې شته ګواښونه جدي بولي، خو ټینګار کوي چې دغه ولایت به سقوط نشي. د دوی په منځ کې د کورنیو چارو وزارت امنیتي مرستیال مني چې په هلمند ولایت کې پولیس ځواکونو په جګړه کې بې پامي کړې. بلخوا د لوی درستیز مرستیال ټینګار کوي چې طالبانو ته به اجازه ورنه کړي چې په هلمند ولایت کې خپلو کړنو ته پراخوالی ورکړي. وروسته خپور شي په جنوب کې د جګړې له پراخوالي سره د هیواد هوایي ځواکونه د جنګي الوتکو له کموالي سره مخامخ شوي دي. په کندهار کې د هوایي ځواکونو قماندان وایي چې د ناامنیو له پراخوالي سره اړینه ده چې لا زیاتې جنګي الوتکې او په ځانګړې توګه چورلکې د هغوی په ولکه کې ورکړل شي. نوموړی زیاتوي په کمو امکاناتو سره هڅه کوي چې په جنوبي ولایتونو لکه کندهار او هلمند کې له پلو امنیتي ځواکونو ملاتړ وکړي. دا په سویلي حوزه کې یوازنۍ ستره لیوا ده. په دې ځای کې له شلو زیاتې جنګي او بېلابېل ډوله الوتکې شته. دا لیوا د 215 تل قلي اردو پورې اړه لري، که څه هم چې وایي کم امکانات لري، خو دا لیوا توانېدلې چې تر ډېره ترهګر وځپي. د اووه سوه واویا کتیا کتای خاص هغه هم په دغه جنوب غرب کار کې عملیاتو کې برخه اخیستې ده، او زموږ د هوایي لیوا ده هم په ګډه دواړه کار سره کوو. د پوز د جنرال وی کچیرې مرکزی حکومت او ناتو د دوی په واکې لازم تشهیدات ورکړي، نو د ترهګرې په وړاندې په جګړه کې به خوند ولوبوي. د کندهار هوایي لیوا 900 غړي. په همدې حال کې د کندهار د هوایي ځواک یو شمېر غړي زیاتوي چې لاستون سره مخ شوي. باید دوی زموږ ملاتړ وکړي، او موږ ته هم نورې الوتکې او نورې د هوایي ځواک ملاتړ څخه باید دوی نور هم ملاتړ وکړي چې موږ نور هم پیاوړي شو. زموږ خاصتې د افغان دولت څخه دا دي چې د شرایطو سرسام د ننني عصر سرسام موږ ته باید د همدغه عصر مطابق باید موږ الوتکې په اختیار کړي، او هم د دې الوتکو ترڅنګ باید پرمختللې تخنیک هم باید موږ ته په اختیار کړي. د هیواد په سویل کې ځینې پوځیان چې نه غواړي تصویر خپور شي وایي چې په ټاکلي وخت د هغوی مرستې ته هوایي ځواک نه ورسېږي. په کندهار کې د هوایي ځواک قمندان هم دا نیوکه مني. دوی موږ ته پلان راکوي، موږ خو خپل سر باندې پرواز نه شو کولی. دوی موږ ته پلان راکوي چې دغه ځای ته دغه ځای ته، زموږ د یو د 215 او 215 کل اردو نه دي، موږ د دې کل اردوګان ته هم دغه اکمالات کوو. د هیواد ځواک په ټول کې له 250 زیاتې بېلابېل ډوله الوتکې لري چې دا
الوتکې په کابل، کندهار، هرات، ننګرهار، مزار شریف او یو شمیر نور ولایتونو د ځمکني ځواکونو په ملاتړ بوخت دي. اوس هم ستاسو پام راګرځوم د هلمند امنیتي وضعیت په اړه جوړ شوی راپور ته. هلمند په تیرو ورځو کې د دولتي ځواکونو او طالبان ترمنځ سختو جګړو شاهد و. امنیتي چارواکو په لشکرګاه کې په یو خبري غونډه کې وویل چې د هلمند جګړه امنیتي ځواکونو ته ډېره پیچلې ده، ځکه په دې جګړه کې طالبان بهرنی ملاتړ لري. جای شک نیستم که تهدیدات مردمی ولایت هلمند را نگران ساخته بودند، اما شما میبینید که با اصلاحات و با ایجاد یک رهبری و ایجاد یک هماهنگی و ایجاد نظم و دیسپلین در بین قوتا با مدت زمان بسیار کمی که بیش از 2 هفته نمیشه دستاورت های بسیار بزرگی. ابیال کې د کورنۍ چارو وزارت امنیتي معین د جګړې په ډګرونو کې د پولیسو په اړه خبرې کوي. متاسفانه ای مشکلات ثابت ما اینجا دارم که تمام از تقریبا اکثریت بالاتر از 90% پلیس ملی ولایت هلمند و 100% پلیس محلی پلیس از خود محل است. یک سلسله مشکلات را به این اندازه که گفته میشه تبلیغ میشه نه به این اندازه، یک سلسله بی‌نظمی را به وجود آمده بود که اونو بی‌نظمی هم در حال انسجام و در حالت تنظیم شدن است. ده هلمند ولی په دې باور ده چې د دغه جګړې تر شا سر مافیایی لاسونه شته، که متاسفانه همسایه های ما که حمایت از تروریسم میکنه هرگز خبر خوشبریمانه نیست. با وجود مثلا مواد مخدر و قاچاقبران بین المللی و ملی که ما داریم، با وجود که اینا نمیخواد که هلمند با امن باشه، با ثبات باشه، اینی ذخایر و بودجه ملی که ما داریم که از کل ملت افغانستان است، اصلا دشمنای افغانستان که تروریست ها را حمایت میکنه، اونا نمیخواد که آب هلمند اداره شه، اونا نمیخواد که در هلمند بند برق کجکی انکشاف بکنه. اوز مال د دولتي ځواکونو او طالبان ترمنځ په ناوې ګرمسیر نادلي او د هلمند په ځینو نورو برخو کې جګړې روان دي. د امنیتي ځواکونو لخوا خپرې شوې شمېرې څرګندوي چې په هلمند ولایت کې په تیرو 2 ورځنیو جګړو کې 250 طالبان او 50 امنیتي ځواکونه مړه او ټپیان شوي دي. نور کورني خبرونه هم لرو، خو تر لږ ځنډ وروسته. بیا هم ښه راغلاست. د افغان عامو څېړنیز او رسنیز بنسټ وایي چې په ډیری دولتي بنسټونو کې فساد چیغې وهي. د دغه بنسټ یو شمېر غړي وایي چې ډیر په فساد ککړ زورواکي د حکومت له لورې تر څارنې لاندې نه نیول کېږي او قانون په بېوزله کسانو پلي شوی دی. دلته د افغان عامو څېړنیز او رسنیز بنسټ حکومت له فساد سره په مبارزه کې په بې پروایۍ تورنوي او وایي چې په عدلي او قضایي بنسټونو، ښاروالیو، ګمرکونو او نور دولتي ادارو کې تر اوسه هم په پراخه کچه فساد شته. رغم آمارها و ارقام بلندی که وزارت مالیه از بالا رفتن عواید در گمرکات افغانستان ارائه می دهد، ولی جای بسیار تاسف است که این مسئله هنوز به جای نرسیده. دوی وی زورواکی کسان چې په فساد کې لاس لري باید په سزا ورسول شي. طریق برانداختن حرکت های مدنی حکومت متوجه بسازیم. افراد زورمند و دوتابیته با وجود اختلاس های کلان و دست داشتن در معاملات و خیانت های بزرگ از تعقیب عدلی و قضایی ادارات افغانستان در امان مانده. بلکه گی که چیر حکومت لیدری فساد سر دم برزی لپر عملی گمونه پورته نکری، نو افغانستان دم رستی لپر در نریوال تونی دیر فرصتونه للا سور کولیشی. نن د ځوانانو نړیواله ورځ ده. په افغانستان کې له دغه ورځې په داسې حال کې لمانځنه کیږي چې ډیری لوستې ځوانان له بیکارۍ ځورېږي. د دوی په منځ کې داسې ځوانان هم شته چې له هیواد نه د باندې یې په ډیرو ښو پوهنتونونو کې لوړې زده کړې کړي، خو اوس مهال د دندې په پیدا کولو پسې لالهانده ګرځي. په پکتیا کې د نښتر تر نامه لاندې کلنۍ دودیزه مشاعره جوړه شوه. د مشاعرې ګډونوالو د افغانستان د ملي امنیتي ځواکونو په ویاړ شعرونه زمزمه کړل. د پکتیا اطلاعاتو فرهنګ ریاست چارواکي وایي چې په راتلونکي کې په دغه ولایت کې د افغاني موسیقي د پرمختګ لپاره پروګرامونه په پلان کې لري. د هیواد له بیلابیلو ولایتونو څخه یو شمېر شاعران د پکتیا ولایت مرکز ګردیز ښار ته راغلي دي او د پکتیا نښتر په دودیزه کلنۍ مشاعره کې برخه اخیستې.
شاعرانو په خپل شیرینو کې د هواد ملي امنیتی ځواکونه وستایل. د زمانه د وحشت دومره انتها بس نه ده، د زمانه د وحشت دومره انتها بس نه ده چې خور ولاړ وي په مخ کې ورته ورور وش. صبر شه صبر، ستا د پوه عقل بسر ته راشي، ها د شهید سرباز مورکۍ خدای ته ناره کړې. د ولسمشر غنی فرهنګي سلاکار وایي چې باید شاعران په خپلو شعرونو کې د هیواد د ښه راتلونکي انځور وړاندې کړي. موږ زموږ ځوان استعدادونه باید د هغو احساساتو ښکار نه شي چې هغه په هیواد کې بربادي غواړي. د پکتیا اطلاعاتو فرهنګ ریاست وایي چې د دې ولایت محلي موسیقي د بیا را ژوندي کولو لپاره نوي پروګرامونه په پلان کې لري. موږ په دې برخه کې په پخوا هم سندرغاړو ته زمینه برابره کړې ده، د هنر په برخه کې اوس هم په آینده کې موږ په پلان کې لرو چې هنرمندان تشویق کړو، ترغیب کړو او تقویه یې کړو. د پکتیا نښتر دودیزه مشاعره په سوله ییزه فضا کې پای ته ورسېدله. د یادونې وړ ده چې د هیواد په یو شمېر ولایتونو کې ورته دودیزې میلې او مشاعرې ترسره کیږي. زموږ خبري ساعت دوام لري، خو تر لږ ځنډ وروسته بیا هم خرغلاست. هغه مور چې د خپل کورنۍ لپاره یوازینی ډوډۍ راوړونکی له لاسه ورکړی، له عدلي او قضایي بنسټونو د عدالت غوښتنه کوي. حسنیه هغه مور ده چې وایي مشر زوی د خپلوانو له لورې ووژل شو، او زیاتوي چې عدلي او قضایي بنسټونو د دغه پیښې عاملانو ته د جزا په ورکولو کې بېغوري کړې ده. دا مور د میاشتو رئیسې د خپل زوی په غم کې اوکې تویوي، او د هغه غم دا مور نتوانه کړې. هغه وایي چې زوی رحمت الله نومېده، او د کورنۍ یوازنی ډوډۍ راوړونکی و چې کبو یو کال وړاندې د خسر د کورنۍ لخوا ووژل شو. رحمت سرپرست فامیل بود، رحمت نانواری خانه بود، بدونی کدام ګپ گرفتانو تر کدن. دوی د عدلي او قضایي ادارو په بېپروني کوي، او وایي چې تر اوسه دا دوسیه نه ده بشپړه شوې. عدالت تأمین نشده به دلیلی که مطابق ماده 19 قانون اجرایی جزایی وجود 8 تا کار در یک سمت یک مقتول توانمند توسط یک طفل 15 ساله ای که توانایی مقاومت با این مقتول نداره عقلا و عینا قابل مشاهده است. اوس د دغه کورنۍ غړي وایي چې دوی تل په مرګ ګوښل کې یو له دوی غوښتل کېږي چې عبره ورکړي. پشتیاب می رفتم به چهار نفر بالا علنی بالا ایمولا که دخش کار ده کشته بالایم که مثلا اگر شما مرا ابرانتین ما شما را امی قسم کلتان می کشیم، و وقتی که ما فریاد زدم اونا فرار کردن. در کورنی بد اقتصادی وضعیت هم لری. این مال یازیرم از سر به دوستا ساعت فن ساعت دو ساعت برشون کمک میشه که ای آشو بیبادی خود میکنم. همیشه در خدمت همسایخ بوده، اخلاق نیکو داشته بوده، یک بچه ام محصیل بود. د سترې محکمې د مطبوعاتو د برخې یو تن مسؤول وایي چې تر اوسه د دغې قتل درېیمه محکمه نه ده جوړ شوې. دا کورنۍ کولی شي د بیا کتنې غوښتنه وکړي، او موږ غوښتل په دې اړه د مقتول د خسر د کورنۍ نظر هم ترلاسه کړو، خو له زیاتو هڅو سره سره د هغوی د آدرس په پیدا کولو بریالي نه شو. نور کورنۍ خبرونه هم لرو، خو تر لږ ځنډ وروسته وړاندې کیږي. بیا هم خرغلاست. د کابل بغلان پر لوی لاره د ترافیکی پیښې له امله درې تنه ووژل شول، او لس تنه نور ټپیان شول. دغه ترافیکی پیښه هله رامنځته شوه چې دوو کورلا ډوله موټرونو د بغلان ولایت په دوشي ولسوالۍ کې سره ټکر وکړ. بلخوا د بغلان ولایت د پلخمري ښار د ولایتي روغتون ډاکټران وایي چې په ټپیانو کې ښځې او ماشومان هم شامل دي. د پلخمري د ولایتي روغتون ډاکټر وایي چې د دغې ترافیکي پیښې په قربانیانو کې ښځې او ماشومان هم شامل دي، او ډېرو ټپیانو د روغتیایي وضعیت په اړه اندېښنه لري. زخمیان وضعیتشان اکثره چون خراب است که کسور چند پاچهی و چند اعضایشان کسر داره، یه ترزیزات مغزی داره و حالت کمای عمیق هستن. په همدې حال که د پیښې شاهدان وایي چې دا ترافیکي پیښه د ډېر سرعت له امله رامنځته شوې. 12 نفر بودن یا چقدر بودن، مقصدم بود 3 تایش دیدیم که فوت بودن. کسی که موترمان فوت کرد یا دوش آمد فوت کرد تا پیش ما بود زنده بود. یک طور شخصر بود، دو تایش مردم فوت کردم دیگه زخم جر برش کنم. ما فعلا در مسیر
از کلینیکای دوشی و کمک اولیه خود انتقال دادیم. د بغلان ولایت د ترافیک و پولیس د پیخه د موټر چلونکو د بی احتیاطی له امله بولی. د کابل بغلان لوی لار ډیرې وخت د خنړی ترافیک پیخو شیدوی چې زیاشمیر مسافران پکې خپل ژوند له لاسه ورکوي. د کندوز ولایتي شورا په دغه ولایت کې د جګړې د پراخوالي له امله له زرو کورنیو نه د زیاتو کورنیو د بې ځایه کېدو خبر ورکوي. د کندوز د ولایتي شورا غړي وایي چې همدا اوس مهال د کندوز ولایت په دشتي ارچي او امام صاحب ولسوالیو کې د افغان امنیتي ځواکونو او وسلوالو طالبانو ترمنځ سخت نښتې دوام لري او دغه نښتو ملکي وګړو ته هم سخت تاوان رسولی دی. دوی ګواښ کوي چې که د امام صاحب کې د طالبانو د پرمختګ مخه ونیول شي د کندوز د سقوط ناورین به یو ځل بیا تکرار شي. کندز په دې ورځو کې بیا ځلې د جګړو شاهد دی. د کندز ولایتي شورا یو شمېر غړي وایي چې طالبان له یوې اونۍ راهیسې هڅه کوي د امام صاحب ولسوالۍ تصرف کړي، خو تر اوسه دغه ولسوالۍ ته مرستندوی ځواک هم نه دی رسېدلی. امروز که مسوبت میکنیم هم د جنګ د فلیل یا قامشلاق مستامنگ نواباد پروانتیپه امروز شدید جنگ جریان دارد. وضعیت نگران کننده هست. ده ها هموطن ما شهید و زخمی. اگر دولت به می منوال ادامه بده که بر از اونا کمک هوایی و زمینی نرسه، جلاب دشمنان گرفته نشه، یقینا که سقوطش در آخر امکان بار خواهد بود. و اگر امام صاحب سقوط کنه، یقینا که اینجا مشکلات زیادی خواهد خلق کرد. د کندوز ولایتي شورا غړي له حکومت سخته ګیله لري او وایي چې د کندوز د امنیت په ټینګښت کې خپلې ژمنې نه دي عملي کړي. بزرگایی که آمدن د اریکه قدرشیشتن د چوکی تکیه دادن، اونا هم میگه ما نمیمانم کندوز سقوط کنه. از برای خدا به ما بگن کندوز یعنی کی؟ کجا؟ چی را اینا کندوز میگن؟ کدام نقطه را اینا کندوز میگن؟ همین را با ما بفهمانن و ما این را بفهمیم، به خود تلقین بکنیم، مردم ما را قناعت بدیم، بگیم کندوز فقط یعنی چوک، شما برین هر کاری میکنین دلتان. اخو امنیتی ځواکونه وایي چې د طالبان د شا تمبول لپاره مبارزه کوي. د کندوز ولایت اوسیدونکي وایي چې اوس مهال د کندوز په ډیرو ولسوالیو کې طالبان حضور لري. که چیرې د دغو سیمو د امن کولو لپاره عملیات ترسره نه شي، نو طالبان به د کندوز ښار د بیا نیولو هڅه وکړي. د کابل ښار اوسیدونکي د جنایي کړنو له زیاتوالي او د کوڅه ډبه کسانو له ګرځېدو راګرځېدو تر پزې رسېدلی دي. دوی وایي چې د ترهګریزو پیښو تر څنګ جنایي پیښې او د کوڅه ډبه کسانو له لورې د نجونو ځورولو پر دوی ژوند تنګ کړی. دوی د دغه کسانو پر وړاندې د کابل د پولیسو پر بې پامۍ سخته نیوکه کوي. بلخوا د کابل امنیه قماندان وایي چې د کابل پولیس زیانمنونکي دي، ځکه همیشه زورمندان د دوی په کارونو کې لاسوهنه کوي. په کابل کې په نشه یي توکو روږدو کسانو د ناوړه کارونو پر ځای ښو کارونو ته مخه کړې، خو د ورځې په وروستیو کې ټول شته د نشه یي توکو د پلورونکو جیبونو ته ځي. دغه کسان وایي چې د ورځې تر 300 افغانیو پورې کار کوي، خو د نشه یي توکو پلورونکي د دوی له مجبوریتونو نه په ګټې اخیستنې سره دغه پیسې ترلاسه کوي. اوسمهال د کابل په ډیری څلور لارو کې د دغه معتادینو ډیری لیدل کیږي چې د موټرونو لپاره د مسافرانو په پیدا کولو سره له سهاره تر ماښامه چیغې وهي. قدرمن لیدونکو، په لمر کې زموږ خبرونه همدومره ول. او د تلونیز په نړیواله خبري شبکه کې د دغه خبر راپور ګورو. د امید هر ورځ د کابل په زیرزمینی سیمه کې د شان تیریږي. د ځوان شپې او ورځې په راټولو سرهیو کې د پیسو پیدا کولو په موخه تیریږي، څو د مخدره توکو له پلورونکو مخدره توکي وپېري. دی هره ورځ تر 300 افغانۍ پیدا کوي، چې په کال کې 110 افغانۍ کېږي. یک دو صد شما مواد میخرند، یک صد رو بیزه ده اوتال موتال میتیم که شاود دی بیرونو نمیمون از کارو دیگر لاد میمون دیگر میگرند. حسین هم لس کاله کېږي چې معتاد دی. هغه وایي چې څه موده مخکې د واټ پر سر سوالګري کوله، خو اوس د ښاري موټرونو لپاره سورلۍ پیدا کوي. شب د وتل شب صدر به وتل میگیر از ما اون باقش هم مواد مصرف میکنم، اگر نکشم بدنم درد میکنم. ویل کېږي چې په دې پیسو د کابل په سین شهرنو او د پل سوخته تر پله لاندې مخدره توکي پیرل کېږي. فواد نن سهار 200 افغانۍ درلودې او د پل سوخته پله تر لاندې په تلو سره هیروین وپلورل. اوس دی نه پوهیږي چې د شپې د ډوډۍ پیسې به له کومه کړي.
ما شخو نمیفهم 5-6 نفر است میار است مفروشه اینجا دیگه بعد از او همیجا میارم مفروشه هم در از کابل در سره شمالی در چلولاری پر شاوخوا که هم په مخدر توکو روگی کسان لیدل کی په دو غروگ دو کسان که در لوار از دکلو لرون کی کسان همشتا خوب از بازی از تقلیز داره بازی از پیشانی داره بازی از خوشی میزنه تو با سواد هاست که تو انگلیس خان هاست که بیخی کمه اما ایرت میمونی یک تا بود تا پارسال پیرا را مشاوری خارجی ها بود فعلا همیجا میزنه که همیم روز همیجا نیست دیگه هر روز همیجا بود داش میرول مخ په افغانستان کې 3 میلیون تنه په بیلا بیلو مخدراتو کو روپ دي له نیمه زیاتې په دوامدار توګه چرس تریا کو یا نور مخدراتو کې کوي په ننګرهار کې سندرغاړي د نامنیو له کبله د بازارونو د خرابېدو څخه سر ټکوي جلال آباد ښار چې په کې کابو 300 سندرغاړي فعالیت کوي وایي چې له تیر یو کال راهیسې کاروبارونه د ناامنیو له کبله سخت خراب شوي او د خوښیو مراسمو ته هم خلک د پخوا په پرتله کمبولی د یاد ولایت یو شمیر فرهنګیان هم د سندرغاړو یاد ستونزې مني د جلال آباد ښار په دې ځای کې د رباب او باجی غږونه دي خو لسګونه کیلومتره وړاندې بیا کیسه بدله ده یوازې د مرمیو اوازونه اورېدل کیږي هلته ننګرهار یو له هغو ولایتونو دی چې ګڼ شمیر سندرغاړي پکې فعالیتونه کوي خو له تیر یوه کال راهیسې دلته د دې خلکو بازار هم خراب شوی سندرغاړي وایي په تیر کال کې ډیر کم د خوښیو مراسمو ته بلل شوي چې اصلي لامل یې د امنیتي ستونزو ډیرښت دی سږ کال بیخي کاروبار د ټولو هنرمندانو خرابه شوی علت دا ده چې ناامنیتي دی امن نشته سوله نشته آرامي نشته بس زړه م ښه نه دی بس چې لاړ شو یو چېرته پروګرام وکړو که هوټل ته هم لاړ شو نو موږ هیرې کې یو سندرغاړي په ننګرهار کې د داعش فعالیت او پراخ تبلیغ هم د خپل کاروبار د کموالي یو لامل ګڼي چب یار خو چی می کوم مخ کنه اوس پروګرامونه ډیر خراب شي په دې چې مخ کې باندې اتراکونه تمه پروګرامونه وکړو اوس اتراک څه پروګرام پدې نه کوي چې دا حالات خراب فرهنګیان هم د سندرغاړو د کاروبار کمختمنی د ننګرهار ولایت د اطلاعاتو فرهنګ ریاست په وینا امنیت یوازې د سندرغاړو پر وړاندې نه بلکې د ټولنې د هرې طبقې پر وړاندې وننګونه ده کله د سیمه ته امنیت راځي حالات خکیږي نو طبیعي ده چې هنر مر سره وړیږي او د هنرمندانو هغه د کاري ساحه مر سره پراخیږي خلک په خپله احتیاط کوي او د احتیاط له امله ممکن ځینې لوی محافل جوړ نه کړی شي خو هغه حکومت خو نشي کولی چې په خلکو باندې داسې یو کار وکړي ننګرهار کې پراخې نامنۍ پر سینما هم اغیزه کړي او تیر کال بیا د نورو کلونو په پرتله په کمه کچه فلمونه جوړ شوي د بغلان ولایتي شورا ګواښ کوي چې که ډیر زر د دغه ولایت ناوړه امنیتي وضعیت ته رسېدنه ونه شي نو دغه ولایت به د طالبانو لاسته ولویږي په دنغوري ولسوالۍ د طالبانو د وروستي ډله ییز برید نه وروسته له لسو زیاتې امنیتي اډې او څو کلي د طالبانو لاسته لویدلي دي د بغلان ولایتي شورا وایي طالبان یو پر بل پسې د دهنغوري ولسوالۍ کلي نیسي او که د دغه ډلې پرمختګونه همداسې روان وي نو ډیر زر به دهنغوري او تالو برفک ولسوالۍ او بالاخره د پلخمري ښار د طالبانو لاسته ولویږي د طالبان لاسته ده دهنغوري ولسوالۍ د کلي ورتل یو په بل پسې دوام لري اوس د بغلان ولایت د اوسېدونکو اندېښنې دومره زیاتې شوي چې د پلخمري ښار د سقوط په اړه خبرداری ورکوي سه مومیشه طالب د زیر کلی از این ولایت است این والی و کسای دیگه که در رأس زمین نظام و زمین حکومت هستند یا چی کار کرده تانستن چرا برای مهار سازی از این کار نکردن چرا این تشویش و دستر است از اینجا دور کردن نتانستن پم دیال که ده هاگو سر تیرو کرنی که ده طالبان پا کلبنده که گیر پاتی دیوایی که چیر دیر جر ده دهنه غوری ولسوالی تمرستن بوی زوا کنه لیگلشی نخبه زمان بلا لسه ور کردی مال جدن خواهشن که باید تیاره رو مانگن ده منطقه ما عمل سنگره ما ماسیر است ده هر سنگر 4-5 راکت خود 300 طالب آمده به خدا بیخی مردم بازیش خراب است امی خونی مردم نکنه مردم تبا بلی از خدا مردم بیچاره مردم غریب تبا در بدر کرد خود دانه ولسوالی دانه غوری بسیار جنگ ادامه داره مرکز داشته که از مرز است اگر این مرز سقوط بخوره تمام جای سقوط میخوره
طالبان د چرشنبې په ورځ په دهنې غوري ولسوالۍ برید وکړ چې تر اوسه یې له لسو زیاتې پوستې او څو کلي له دولتي ځواکونو نیولي دي. د امریکې د بهرنیو چارو وزارت ګواښ کوي چې د افغانستان بې ثباتي د پاکستان پر امنیتي وضعیت هم ناوړه اغیزه کوي. دغه وزارت یو ځل بیا له پاکستان نه غواړي چې ټولې ترهګریزې ډلې د دغه هیواد په خاوره کې هدف وګرځوي، ځکه ترهګري د پاکستان لپاره هم ګواښ دی. بلخوا په پاکستان کې افغان سفیر په دې وروستیو کې ویلي چې له ترهګرۍ سره د مبارزې په اړه د پاکستان ژمنه یوازې په خبرو کې ده، نه په عمل کې. پاکستانی چارواکي د ضربې عذب عملیات د دغه هیواد په ټوله خوره کې د ترهګرو د ځپلو په موخه یو ګام بولي، خو نړیوال ټولنه په ځانګړې توګه امریکا په دې باور ده چې پاکستان یوازې له هغو ډلو سره مبارزه کوي چې د پاکستان ګټو ته خطر متوجه کړي. امریکا متحده ایالتونه په تېره میاشت کې په اسلام آباد فشار زیات کړ او له حقاني شبکې او نورو ترهګرو سره مبارزې د دغه هیواد دنده وبلله. In terms of our conversations د پاکستان له عالی چارواکو سره زموږ خبرې ډېرې واضح وي چې پاکستان باید ټولې ترهګرې ډلې په نښه کړي. غواړم ووایم چې لومړي وزیر شریف هم په دې وروستیو کې په دې اړه خبرې کړي دي. د پاکستان امنیت او ثبات د سرحدي سیمو له امنیت سره سیاسي حل لارې ته اړتیا لري. په افغانستان کې بې ثباتي د پاکستان په ګټه نه. د هیواد په ختیځو او شمالي سیمو کې د پاکستاني ترهګرو په زیاتېدو سره افغان چارواکو ویلي چې پاکستان ترهګر له منځه نه وړي او افغانستان ته یې رسوي. خبرې ښې لاړې، عمل او د خبرو ترمنځ یو تفاوت موجود دی. اوس موږ په افغانستان کې عملا جنگ کیو، عملا روزانه زموږ مکاتب ورانیږي، زموږ هسپتالونه ورانیږي، زموږ عام خلک وژل کیږي، زموږ کوششونه چې د ملک د بهترۍ په طرف باندې بوزو ثبوته چ کیږي. په پاکستان کې د افغانستان سفیر حضرت عمر زاخیلوال هم له خیبر نیوز سره په منکه کې د اسلام آباد په ژمنو د کابل له بې اعتمادۍ خبره کوي. یک اجماع جهانی، یک اجماع عمومی از خان آمد در سطح بین المللی ایجاد شد تا پاکستان به عنوان یک کشور حامی تروریسم شناخته شود. ضمناً پاکستان به عنوان یک کشور که طرفدار آوردن صلح و امنیت در این منطقه نیز شناخته شود. تیر ورځ د ملي والي حکومت مشران یو ځل بیا له پاکستان وغوښتل څو ترهګر په دوه ډلو ښه او بد ونویشي. د هغوی په باور په کویټي ښار کې وروستي ترهګریز برید باید د پاکستان چارواکي اړ کړي وي څو له ترهګرۍ سره صادقانه مبارزه وکړي. د ملګرو ملتونو د ماشومانو د ملاتړ صندوق او د عامې روغتیا وزارت تر راتلونکو 14 ورځو پورې په هیواد کې د ماشومانو د ګوزارنې پولیو سرتاسري کمپاین په لاره اچوي. په دغه کمپاین کې له 9 میلیونو نه زیات ماشومان د ګوزارنې د ناروغۍ په وړاندې واکسینېږي، خو د ناامنیو پراخوالي په هیواد کې د ګوزارنې د ناروغۍ د له منځه وړلو لپاره هڅې له ستونزو او ګواښونو سره مخ کړي دي. او دمګړۍ د واکسین دغه برنامه د هیواد په 69 ولسوالیو کې له جدي امنیتي ګواښونو سره مخ شوې ده. د پولیو یا د ماشومان د ګوزارنې کمپاین د وږې میاشتې له 8 تر 10 په ټول هیواد کې ترسره کیږي، او له هغې یو ورځ وروسته هغه سیمې چې د کمپاین له پوښښه پاتې وي بیا ځلې دا واکسین عملي کیږي. راتلونکی کمپاین تفاوت په دې لري له نورو کمپاینونو سره چې دا به د ټول هیواد په کچه وي، او په دې کې به د پولیو واکسین تر څنګ د ویټامینې قطرې هم ماشومانو ته ورکول کیږي. د عامې روغتیا وزارت د اطلاعاتو په بنسټ اوسمهال د هیواد په 69 ولسوالۍ کې د پولیسو د امنیتي ستونزو له امله د پولیو کمپاین له ستونزو سره مخ دی. په هلمند ولایت کې نهر سراج، نادلي، لشکرګاه، ریګ، کجکي، موسی قلان، ناور، نوزاد، ګرمسیر او واشیر ولسوالۍ. په کندهار ولایت کې شاه ولي کوټ، کندهار، میوند، پنجوایی، ژیړی، سپین بولدک، خاکریز، ارغنداب، ارغستان، غورک، دامان، مانشین او شورابک. په ننګرهار ولایت کې چین، لالپور، میوندره، بدیکوټ، بهسود، شینواری، شیرزاد، جلال آباد ښار، دهبالا، کوټ او سرخرود. په کونړ ولایت کې وټپور، درې پیچ، مروره، چپدره، ناری، غازی آباد، نرنګ، دانګام او اسد آباد. په فرا ولایت کې بالا بلوک، بکوا، خاک سفید، ګلستان، قیصر. په زابل کې قلات، ارغنداب، نوبهار او شاجوی په ولسوالۍ کې د واکسین د کمپاین کارکوونکي له امنیتي ستونزو سره مخ دي. خو د پکتیا، پکتیکا، خوست، هرات، نیمروز، روزګان، لغمان، نورستان، غور، پروان، کاپیسا، بغلان، کندوز او غزنی ولایتونه کمی امنیتي ستونزې لري. بیشترین مشکل د ناامنی است، نه تنها ناامنی بلکې عدم دسترسی در ساحاتی که از سبب ناامنی به وجود میآید، خصوصا در ولسوالی که تحت پوشش دولت نیست. په دې لړ کې د ماشومانو د ګوزارنې واکسین ته د خلکو په هڅولو کې د دینی عالمانو ونډه مهمه بلل کیږي.
وزارت ارشاد حج اوقاف به هم ولایات هدایت داده تا در روزی که کمپاین قرار صورت بگیره خود به روز جمعه مخصوص به این موضوع باشه. په 2015 میلادي کال کې د هیواد په دری ولایتونو کې د ګوزن درې پیښې ثبت شوې وې، چې له دې ډلې یو پیښه په کونړ او دوه نورې په کابل او هلمند کې ثبت شوې. د عامې روغتیا وزارت وایي چې په کندز ولایت کې له شپږو میاشتو راهیسې د پولیو هیڅ کمپاین نه دی شوی، او همداراز په بغلان ولایت کې په دې وروستیو کې د واکسین د کمپاین د کارکوونکو په وړاندې امنیتي ستونزې زیاتې شوې. د کابل ښار اوسیدونکي د جنایي کړنو له زیاتوالي او د کوڅه ډبه کسانو له ګرځېدو راګرځېدو تر پزې رسېدلی دي. دوی وایي چې د ترهګریزو پیښو تر څنګ جنایي پیښې او د کوڅه ډبه کسانو له لورې د نجونو ځورولو پر دوی ژوند تنګ کړی دی. دوی د دغه کسانو پر وړاندې د کابل د پولیسو پر بې پامۍ سخته نیوکه کوي. بلخوا د کابل امنیه قمندان وایي چې د کابل پولیس زیانمنونکي دي، ځکه همیشه زورمندان د دوی په کارونو کې لاسوهنه کوي. کابل په دې وروستیو کې د امنیت له پلوه بد حالت لري. د کابل تر ټولو امنی سیمې له ترهګریزو جنایي پیښو په امان کې نه دي. د کابل ښار نه هم یولسمه، دیارلسمه، پنځلسمه او لسمه اوزه په دې وروستیو کې د وژنو، سړي تښتونو او غلاو شاهد وي. شما ورې آدم پرسان کن گفتی بچه ها اینجا چی؟ یعنی بچه های لوچک هست که گفتم؟ که گفتم دو کرد دو کاری مدوزی کرد. یک بار امنی که در یک ماه سری مال که می جور کردم یک دوزی کده برد، جمله همه از این 3000 پر مال است. در مثال پتو که پا قلعه فضلاسی مکی پا موتر سایکل یوش میره کود سرده بی کسان هر روز دل ترازی و جونه زوری. دیدم سر موتر سایکل هر روز وقت میه مکتب ایجا و مکتب ایجا می جاز. وقت میه تا همیشه وقت میه سر موتر سایکل چکر بزنم تا دختر رو دو می تا گایس میر گایس. ده هم حق کورنه دی چه خطرناک پیخی تیره کرده. په پغمان ولسوالۍ کې یو سړی تښتونکی غوښتل د دې کورنۍ دوه ماشومان وتښتوي. موږ د بوجي انداخته څه رقم کی بردت کی؟ یه نمی مردار خور سای کو؟ ما دو سای کوکا میرفتیم ماجد دم ماجد میرفتیم دم نم دمیرای ماجد یاد گلون ما گرفت گلون ما گرفت دختر کوکا میگرفت که سنگ لپای زیزد لپای زی که زد ما ایلو داد بجا نزیده وی سر ازی که داوید مواجل رفت مخوانه پدرم کوکا ما گفتم موتر میشه دبوجی دختر کوکا من داخت داوید داوید کوکا ما گفتم کوکا ما مات ما پایلو چرکت کردم در را زنگ هم زدم که آجل به پولیس گفتم اکی نه گفتم ما در هستم گفتم شما هم خدا برسانیم با همکاری پلیس ولایت کابل، همکاری پلیس ولسوالی پغمان خداوند بر ما پس دخترک ما هم رایم. لادری اونوی رئیسی در کابل پلیسو دریس و اتاتی اتنا در یو سلو اتنوی امنیت زد پیخو پتراونی ولیده. خود پلیسو پا کار که در زورواک و لاسوهانا پا زنگرده توگه در ولسی جیرگی غر و مداخله در کنوی چار وزارت در پلیسو کرنه لاسون سرمخ کرده. در این جای شک نیست که پلیس کابل آسیب پذیر است. به خاطر ازی کسی تقاضای تقرر کماندان توله است پیشش میکنه، دلش مسلکی است یا نیست، کسی تقاضای مدیر جنایی را لادی سراسر در کابل در جنایی جرمونو پیخی در هر ورز پتیری دو دیری. زمون کورنی خبرونه هم دوم روال تر لگ زن رستا به بهرنی خبرونه ولندشی. وسم پام وکړئ څو بهرنیو خبرونو ته. د یمن حکومت حوثي اغیان او د دغه هیواد پخوانی ولسمشر په یمن کې د سولې د بهیر پر ګډوډولو تورنوي. د یمن د جلاوطنې حکومت یو تن لوړپوړی چارواکی وایي چې د حوثیانو او علي عبدالله صالح له لورې د یوې سیاسي کمیټې رامنځته کول د دغه هیواد له سولې له پروسې سره هیڅ مرسته نشي کولی. دا په داسې حال کې ده چې د حوثي اغیانو چې ایران د هغې په مالي او تسلیحاتي ملاتړ تورن دی او د عرب ائتلاف چې د یمن د حکومت ملاتړی دی ترمنځ د دغه هیواد په یو شمېر سیمو کې سختې نښتې دوام لري. په یمن کې حوثي اروپکي او د پخواني ولسمشر علي عبدالله صالح ته وفادار ځواکونو څه موده مخکې اعلان وکړ چې په دې هیواد کې د سیاسي، اقتصادي، امنیتي او پوځي ادارې ترلاسه کولو لپاره یو سیاسي کمیټه جوړوي. د یمن حکومت د دغه کار په غندلو سره هغه د سولې د بهیر په زیان وباله. واخرها القيام بالاعلان عن تشکیل کله چې دا کمیټه په یو اړخیزه توګه جوړه شوه په یمن کې د سولې خبرې هم روانې وي. هیڅ شک نشته چې د دغه کمیټې را جوړېدل به په یمن کې د تاوتریخوالي په راکمېدو کې مرسته ونه کړي. دا د جګړې د بیا ځلې د اعلان په معنا دی.
دیمان دا چارواکی لخلق و غواری چو نوی رمسته شوی کمیته تحریم کرده و دغه هیواد پارلمان چه ده حسین لخوا منحل شوی پر رسمیت و بیجنی. دولسمشر هادی په مشرۍ د یمن مشروع حکومت هڅه کوي د دغه سازمان د ویجاړونکو موخو په ځواب کې خپل مشروعیت او همدارس د قانوني سازمانونو چې پارلمان پکې شامل ده حفظ کړي. دا ټول په داسې حال کې رامنځته کیږي چې د حوثي اورپکو لخوا د یمن د صنعا ښار له نیولو وروسته د یمن حکومتي چارواکي له یو کال راهیسې په سعودي عربستان کې اوسیږي. د ملګرو ملتونو سازمان د شمیرو له مخې په تیرو دوو کلونو کې د یمن په جګړه کې کابو 9000 تنه وژل شوي چې له 3000 تنو زیاتې ماشومان دي. واشنگتن په اسلامي هیوادونو کې مقدساتو ته د توهین پر قوانینو نیوکه کوي. د امریکې د بهرنیو چارو وزارت په خپل کلنی راپور کې لیکلي چې دغه قوانین د افغانستان په ګډون په یو شمیر اسلامي هیوادونو کې د دې لامل شوي چې یو شمیر مذهبي لږکي مقدساتو ته د توهین له امله بندیان او یا هم په مرګ محکوم شي. پاکستانی پولیسو نن د هغو سړي تښتونکو یوه ډله ونیوله چې نوي زیږیدلي ماشومان یې له یوه روغتون نه تښتول. د پیښور پولیس وایي چې دغه سړي تښتونکي له ډېرې مودې را په دې خوا په دغه کار لاس پورې کاوه او د هغې پر ځای وژل شوي ماشومان د هغوی کورنیو ته سپارل. اوس هم پام وکړئ څو اقتصادي خبرونو ته. د کلیو پراختیا او بیا رغونې چارو وزیر تر راتلونکې یو نیم کاله پورې د بدخشان د حلقوي سرک د جوړولو د کار د بشپړېدو خبر ورکوي. نوموړی وایي چې د سږ کال تر وروستیو پورې به د دغه سرک د 250 کیلومترو نه زیاتې ګټې اخیستنې ته وسپارل شي. اخوا په ولسي جرګه کې د بدخشان ولایت یو شمېر استازي له حکومته غواړي چې څو د دغه واټ په چارو کې څارنه وکړي. د بدخشان ولایت حلقوي وارد د بدخشان لس ستونزمنې ولسوالۍ سره نښلوي. ویل کېږي چې دا وارد د څه باندې 500 کیلومترو په اوږدوالي د بدخشان د کلیوال اوسیدونکو لپاره اسانتیاوې رامنځته کوي. د کلیو پراختیا او رغونې وزارت هوډ لري چې دغه سرک کال ته انشاءالله تکمیل کړي او دې خلکو ته لازم تسهیلات برابر کړي. دې سرک د ما په راتګ سره ما څه نور شیان هم ولیدل په خپلو سترګو چې هغه هم ایجابوي چې باید دې سرک په اصلاح کې اوسي. د قلعه کوه بلند په سیمه کې د واټ جوړېدل ستونزمن کار دی. دا د قراردادي شرکت کارکوونکي دي چې د غره د څنډې په منفجر کولو سره لاره واروي. اخوا په ولسي جرګه کې د بدخشان ولایت یو شمېر استازي له حکومته غواړي څو د دغه واټ په چارو څارنه وشي. بیشتر به این سرک توجه شوه و به معیارهای خوبتر ساخته شوه و مخصوصا هم تو که وظیفه گفت در قسمت حفظ و مراقبتش که سالانه برف و برف کوچ می توجه شوه. این همین نقطه دروازه را در تمام افغانستان و به خصوص در بدخشان مشهور به زندان حضرت سلیمان ساخته بود. در اون زمان ها می گفتن که دروازه نه زندان حضرت سلیمان، هر کسی غیر از دروازه اینجا می آمد در حقیقت محبوس می شد. د بدخشان حلقوي وارد د 1582 کیلومتر په اوږدوالي د بدخشان سرحدي ولسوالۍ سره نښلوي چې تر اوسه 170 کیلومترې د کلیو د پراختیا پروګرام په چوکاټ کې جوړ شوی. د ټولګټو چارو وزارت د سالنګ تونل د اساسي بیا رغونې د کار د پیل لپاره د یوه معتبره ساختماني شرکت په لټه کې دی. د ټولګټو چارو وزیر وایي چې د دغه تونل د بیا رغونې د کار د پیل لپاره اړینه ده چې د سالنګ د تونل په اړه یوه تخنیکي څېړنه ترسره شي او له هغې وروسته د دغه تونل ساختماني کار پیل شي. په همدې حال کې د واټ جوړونې د برخې یو شمېر کارپوهان د سالنګ د تونل د اساسي بیا رغونې په اړه د خوښۍ په څرګندولو سره وایي چې دغه تونل بیا رغول کېدل د سیمه او هیواد د سوداګرۍ پر پراختیا کې اغیزه لري. د فایده امی وزیر وایي چې د سالنګ د تونل او دوشي بامیان د وارد بیا رغولو لپاره 250 میلیون ډالر په واک لري او ټاکل شوی د سالنګ د تونل د بیا رغولو چار پیل شي. د سالای گذشته چندین مراتبه تونل وای مسیر ترمیم شده، ولی به خاطر که متاسفانه مطالعات دقیق صورت نگرفته ترمیم ها بسیار زود گذر بوده. بعد از یک مدت یک سال دو سال دوباره دوچار تخریبات بوده. اعلان ما است که انشاءالله تجربیات طرح گذشته رو تکرار نکنیم.
په همدې حال کې د واټ جوړونې د برخې یو شمېر کارپوهان د سالنګ د تونل د اساسي بیا رغونې په اړه د خوښۍ په څرګندولو سره وایي چې دغه تونل بیا رغول کېدل د سیمې او هېواد د سوداګرۍ په پراختیا کې اغیزه لري. از این باید شما می فهمین که افغانستان در چارای ترانزیت قرار داره و ما باید هم مسائل ترانزیت کشورهای آسیای میانه و جنوب آسیا را تامین بکنیم. در بده سال که در چیوش میر موتر چلون که پا فایده همی وزارت پا سخت نیو کسر ویی که چیر سکال در سالنگ در تونل در بیر غولو لپر اقدام رشین و پر را تلون که جمعی که با پا دیلار زیادی سونزی را منسشین. او سم پام وکړی چې سپورتي خبرونو ته د افغانستان د شپږیزې په نوم د کرکټ سیالیو په څلورمه ورځ سپین غر لوبډلې په بوست لوبډلې بریا ترلاسه کړه. په دې لوبه کې چې نن ترسره شوه د سپین غر زمریانو لوبډله وتوانېده د 5 وکټو په توپیر پر بوست بریا ترلاسه کړي. د سپین غر لوبډلې نه شبیر نوري د غوره لوبغاړي لقب ترلاسه کړ. د شپږیزې په نوم د کرکټ سیالیو په اومه لوبه کې د سپین غر بازانو لوبډلې بوست ته ماته ورکړه. په دې لوبه کې لومړی بوست ساتونکو لوبه پیل کړه او په شلو ورونو کې د دریو لوبغاړو په سوځېدو سپین غر ته 115 اتیا منډې هدف وټاکه. د سپین غر کرکټ لوبغاړو کولی شول ټاکل شوی هدف د 5 لوبغاړو په سوځېدو پوره کړي او لوبه وګټي. د دغو سیالیو په پای کې شبیر نوري د 9 منډو په جوړولو د غوره لوبغاړي په توګه وټاکل شو. د دغو سیالیو په لړ کې به سبا کابل بازان د مس عینک په وړاندې د لوبې ډګر ته ورشي او د سپین غر لوبډله به د عامو لوبډلې په وړاندې خپل بخت وازمایي. د سیالۍ هر ورځ د دوه لوبو ترسره کېدو په کابل کې د کرکټ په لوبغالي کې ترسره کېږي. د افغانستان روشن د فوټبال غوره لیګ په سیالیو کې حاضر لوبډلې د بهرنیو او کورنیو روزونکو تر نظر لاندې د غوره لیګ سیالیو لپاره د چمتووالي تمرینونه ترسره کوي. هاخوا د دغه سیالیو د پچی اچونې پړاو هم ترسره شو او هرې لوبډلې خپله سیاله لوبډله وپیژنده. دا سیالۍ د وږې میاشتې په څلورمه پیلېږي چې په لومړۍ لوبه کې به د سپین غر بازان له سیمرغ البور سره لوبه وکړي. د افغانستان روشن په غوره لیګ سیالیو کې حاضرې لوبډلې له دریو اونۍ وریځې د کورنیو او بهرنیو روزونکو تر نظر لاندې د چمتووالي تمرینونه ترسره کوي. دا د میوند اتلانو لوبډله ده چې د کابل په غازي لوبغالي کې تمرینونه ترسره کوي. دغه لوبډلې تر اوسه د سیمرغ البرز په وړاندې درې دوستانه لوبې ترسره کړي. تمرینات مو ډېر ښه تمرینات کړي، تقریبا دوې هفتې مو په کندهار کې تمرینات کړي دي او فعلاً هم یولس ورځې کېږي چې دا اوسه پورې چې دا دوې هفتې پاتې دي بازیانو ته تمرینات لږ کابل کې لرو نو انشاءالله عملګي هم لرو. مدت 20 روز میشه که ما از دیگه زونا کده بیشتر در مرکز آمدیم به خاطر آمادگی بیشتر و نام خدا بچه ها خیلی از سطح بسیار بالای برخوردار است. او کله کلیپ واخلا زنه لګ دا ورته سیوري ته ما دا ګولکم دا لوبټله هر ورځ په دوه وختونو کې د کابل په غازی لوغالي او د فوټبال فدراسیون په لوغالي کې تمرین ترسره کوي. افغانستان روشن د فوټبال غوره لیگ سیالیو پنځم پړاو د وږې میاشتې په څلورم پیلېږي. د دغو سیالیو په پنځم پړاو کې په لومړۍ ډله کې شاهین اسمی د میوند اتلانو د باسین سپی او طوفان رود لوبه کوي. په دویم ډله کې سیمرغ البرز موج های امو او عقابان هندوکش سره سیالي کوي. قدرمن لیدونکو زموږ د نن شپې خبري ساعت هم په همدې ځای پای ته رسیږي. له ملکیا مننه کوم. ښه شپه ولرئ.